عادیانو باندې سیلۍ راوالوزوله. اما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام يوما فترى القوم فيها صرعا. الله فرمایي هر چې عادیانو هغوی په سیلۍ باندې هلاک کړي شو چې هغه ګرمه سیلۍ وه او د حد نه زیاته وه، عاتیه د حد نه زیاته وه، او الله په دوی باندې دا سیلۍ را لوسولې وه 7 ورځې 7 شپې او 8 ورځې 7 ليال و8 أيام 7 شپې او 8 ورځې په سیلیو کې. الله فرمایي داسې مات را مات کړل او په دې ځمکه د عادیان داسې پرېوتل د دې سیلۍ د وجې نه كأنهم أعجاز نخل خاویه، لکه د زړو کجورو تنې چې راولوېږي او پرتې په ځمکه. کجورې تنه دا څومره مضبوطی او څومره اوږدوالی او قوت دی په هغې کې. الله فرمایي دغه قوت دا ما د دوی ختم. الله فرمایي واما ثمود فاهلكوا بالطاغیه. ثمودیان بعد د یوې چغې شو، بس د یوې چغې صیحه مو ته وایي، طاغیه مو ته وایي. هغه چغه پې ووهلی شوه، یو کریکه پې ووهلی شوه او بیا ټول الټه پراته وو. بیا د دوی هغه قوت هغې څه فایده ورنه کړه. قوم فرعون هغه الله په اوبو باندې غرق کړل. قرآن کې دی څوک یې په ځمکه دننه کړه، چا باندې زلزلې راوستې او د ځمکې د دې مخ نه یې اخوا کړه. الله فرمایي تاسو وګورئ چې د دوی د طاقت دوی له څه فایده ورکړه. الله فرمایي نه د دوی طاقت فایده ورکړه ولا او نه د دوی هغه ګټې وټې فایده ورکړه کومه ګټه وټه چې دوی کړه. ځکه عزتمندانو دنیا کې طاقت هم صرف د یو الله دی او مالدار او غنیم صرف د الله ذات. شاهت او حکومت دا هم صرف الله سره دی. د دې ټول کائناتو انتظام دا صرف یو الله سره دی. که هر څومره هم یو لوی بادشاه شي او د سره لوی ډېر زیات فوجونه او حکومت شي، دی خو د نور نه یو ستوری خو دې راوخیچئ. او یا څنګه چې نمرود هغه ویل زرابي ابراهیم علیه السلام ورته ویل ده داسې وکړه چې دا انور زما رب خو یې د دې خوا نه راخېږي، ته د دې خوا نه یو ورځ راوخېږه. نه شي کولی. هغه حیران پاتې چې کله دا ټولې خبرې الله سره دي نو د الله نه بغاوت نه دی پکار. الله نه بغاوت دا د الله د عذاب نښه ده.